الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. ما قبل مضمون روان یو دا ذکر کول چې د مرګ د وجې نه جهاد مه پرېږدئ. د مرګ نه مو خلاصې نشته. دویم دا ذکر کول د قلت د وجې نه جهاد مه پرېږدئ. ډېر کارته داسې کېږي چې کم غالب شي په ډېرو باندې. نو جهاد او انفاق کوئ او د امیر اطاعت کې جهاد کوئ. دعا د ثابت قدمۍ غواړئ. او جهاد میں مشروع کر دیلا دے چه ظالم دفکم کافر دفکم. او اے پیغمبرہ دا مخ کے واقعات ما پتا باندې ذکر کړو. نو تم د پیغمبرانو نه یې چې تا ته وحی راځي. نستا کار به هم جهادی پشان د مخکنو پیغمبرانو. مخکې مې درته دوه ربطه ذکر کړو، اوس دا دریم شو که ستا خیالي وکړه. ته هم د پیغمبرانو نه یې، نو ستا کار به هم د پیغمبرانو والا کاری. مخکنو پیغمبرانو د مسئلې او د دعوت د پاره جهاد کړو. نو تبه هم جهاد کې، ځکه انک لمن المرسلین. دغه سلسله د پیغمبرانو اوس فرمایي، دغه سلسله د پیغمبرانو
دایله ما په یو بل فضیلت ورکړو خو ټول افضلو په عامو انسانانو کې د وجه د جهاد نه نو چا چې ډیر جهاد کړو او د چا په زمانه کې چې جهاد مشروع و دا غي مرتبه بلندی دي اوچتي دي د نورو نه او بیا وجد مشروعیت جهاد ذکر کئی چې جهاد د دې وجه نه مشروع شو چې خلکو اختلاف د ایمان او د کفر شروع کنو مومن ته مې د کافر سره جهاد وکړه تلک الرسل فضلنا دغا پیغمبران نے تلک الرسل دغا پیغمبران کم دا مخ کے چه ذکر شو مخ کے وی وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ دا تمام پیغمبران مخکی چو نو تلک الرسل دا پیغمبرانو فضلنا ورواله ورکړو منګه بعضهم زنو د دیتا علی بعضن په بعضو نور باندې خبر را روانه د عامه مسله د جهاد اسخو دا سیم کې دیشي چې دا فضیلت او غورواله په یو بل دا عام شي خودلتا خبره چرا روانه ده نو مسله د جهاد شروع ده نو دا هغه انبیاء کرامو مرتبه او مقام چته د چا په زمانہ کې چې جهاد مشروع بیا هغه چا مقام چته چې چا بالفعل جهاد کړه دے او د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم مقام د ټولو نه زیات چته زکا چې هغه د ټولو نه زیات جهاد کړه دے دا غمر جهاد چانه نه کړه نو تلک الرسل کی دی ته اشاره شو مضمون روان پاتې شو او رب تمولګي زما شیخ کابل کرام رحمه الله رحمتا واسعه او ای بدا خبر ذکر کولا تلک الرسل اسما چې کمره بته اشاره وکړ دریم داغی لگ تصریح کوم گورا تلک آیات اللہ نتلوها علیکا بالحق دا مخکنی مضامین چی ذکر شروع دا آیاتنا دا اللہ واقعات چی میدر تووینو دا واقعات آیات دا اللہ منگتا تو خودل نو تام دا پیغمبرانو نئی او تام دا پیغمبرانو نئی نو مطلب دا شو ستا حکم آغا دے کم حکم چی دا مخکنو پیغمبرانو
اغی جہاد کرو نو تب ہم جہاد کے اغی برداشت نہ کرو تکالیف برداشت کرو نو تب ہم تکالیف برداشت کے علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ دا غرب تا اشارہ کردے دا وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ حُکْمُكَ حُکْمُهُمْ ستا حکم دا غی حکم دے فَمَنْ صَدَّقَكَ فَسَبِيلُهُ سَبِيلُ مَنْ صَدَّقَهُمْ چاچے ستا تصدیق وکانو دا غی اغلار دا چاچے دا غی تصدیق کرو دا غی اغلار دا چے دا اغا چالار واچا چے دا غی تصدیق کرو وَمَنْ عَصْوَاكَ فَسَبِيلُهُ سَبِيلُ مَنْ عَصْوَاهُمْ چاچستانا پرمانی اکلانو دا غی لارم اغا دا چے دا مخکنونا پرمانو کم لاروا دا غی حکمم آغا دے چے دا مخکنونا پرمانو کم حکمم ماشاءاللہ نو دا مخکنونا پرمانو سو کمو او دا تابدارو سو کمو دا غی سلاروا نو مخ کی واقعات ذکر شو مومنان را پاسیدلی دی او دا غی لار چی دا نو آغا لار جہاد دا چی غیب جہاد کئی زکا وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ ڈیرو پیغمبران دا غی ملگرتیا کے خدا پرس کو خلقو دا غی ملگرو جہادو نکڑیو نو دا تابدار اللار چوا نو آغا لار دا جہادوا دا مخالف حکم چو نو دا مخالف حکم داو چی دا غصر جہادو بس ستا تابدار برا پاسی آئے ہے آغای بجہاد کئی ستا تابدار برا پاسی آغای بجہاد کئی او آغا ستا مخالفین ستانا فرمان دا غی سرونا بوہی بس دا غی دا حکم نے مخ کی واقع او گورا آغا می در تویلیو اس گورا اس بات پہ پویش واقع او گورا أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ دا مرگ دو جنا جہاد پر خودیو اللہ پہ مرگ راوستو چی پہ مرگ دا جہاد نخلاسی گی نو تا تاؤم داواما تاؤم دا جہاد نخلاسی گی جہاد بکے دا مرگ دا یاری دو جنا جہاد پریگ ندائی علتا میں حکم کرو قاتلو فی سبیل اللہ نو تاستاؤم حکم کون دا قاتلو فی سبیل اللہ اغیتا میں حکم کرو منزل لذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفه له اضعافا کثیرا نو تاستاؤم حکم کون دے انفاق فی سبیل اللہ او اغی جہاد کرو الم تر الى الملئ من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ اغی جہاد کرو سرد دینا چکمو و جہاد کرو کم من فیعت قلیلت غلبت فیعتا کثیرتا بیزن اللہ دعاگانے غفتوے ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین او اغیدہ کار کرو وقتل داود جالوتا داود پیغمبر را لگی دلو جالوتی مردار کرو نو چه داود علیہ السلام جالوت اللہ را مردار کرو نو مخکنو دغا طریقوا جہاد و انفاق جہاد و انفاق نو وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ تام دا پیغمبران نے نستا حکم دا آغا پیغمبران حکم دے
څوک چې ستا تابعدار دي نو هغه به جهاد کوي د هغه چا سره څوک چې ستا نافرمان دي. اوس لګېد که نه؟ خوند یې وکړه که نه؟ نو فضیلت په دې باندې دی ستا په امت کې هم هغه ډله افضله ده چې هغه مجاهدین دي او د دین دپاره مجاهده کوي. د خلکو مجاهدې نه چې وایي والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا ابد تشکر دی نو خواږه خواږه مجاهدې او دا یې راغستي هغه جهاد الله دې د مجاهدینو امداد وکړي. بیا کم از کم بیمانی خو مه کوه چې نشي کولی نو می کو کور کې کښېنه او د جهاد آیاتونو کې تحریکونه کم از کم مه کوه. وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ ستا کارم دا دے چې ستا تابعدار برا پاسی ستا د مخالفینو با سرکوبی کوي او هغوی سره به جهاد کوي. تلک الرسلو دغه پیغمبرانو دا مخکې چې تذکره وشوه منګه فضیلت ورکړی دی زنو د دوی لره علی بعضن په زنو نورو باندې چې د چا زمانه کې جهاد مشروع نو هغه ته فضیلت دی په هغه چا باندې چې د هغه په زمانه کې جهاد مشروع نو بیا چا چې جهاد بالفعل کړی دی نو هغه ته فضیلتو نو د ټولو نه لوی فضیلت د محمد عربي صلی الله علیه وسلم نه ولې زکا آغا در طولو نزیاد جہادونا کڑی دی آغا پیغمبر پاک وی اوزیتو فی اللہ ما لارا دا اللہ پا لارا کے دا اللہ پا دین کے دومرا تکالیف راکڑے شوی دی ما لم یؤذن بیجن چې یو پیغمبر لا هغه اذیت نه دی ورکړی شوی هغه د ټولو نه زیات جهاد کړی دی نو هغه سید الانبیا شو. منهم من کلم الله اوس په هغه فضیلت والا انبیاء کرامو کې د بعضو تذکره کوي او تخصیص د دې بعضو د دې وجې نه کوي چې دغه ټیم کې مقابل دوه قسمه خلقو یا یهودو یا نصواراو. هاي الله دې تا پوهې کې چې زه تا ته سوال یا یهودو یا نصواراو. د یهودو دعوه وا د اتباع د موسی د یهودو دعوه وا د اتباع د موسی د نصواراو دعوه وا د اتباع د عیسی. خیال دې نو دا دواړه راخلی او دا دواړه ذکر کوي او پمینس کی ورلراړي تذکرہ د محمد عربي رد مقصد دې په یهود او په نصارا باندې او یو سو خبرو ته اشاره ده. یو حضرت موسی برحق پیغمبرو حضرت عیسی برحق پیغمبرو اغیل اللہ مرتبه ورکڑے وے خود تاسو دا غی تابدار نے رد مقصد دے پا غیبان نے دویم خبر ادا کی چی حضرت موسیٰ او عیسیٰ علیہم السلام کو جہادونا کڑیو د پارا د مسئلے د توحید تاسو نن د توحید خلاف لگی آئے درے مد خبر ته اشارہ دا
چې حضرت موسی او حضرت عیسی علیهم السلام اغی خود پیغمبر تابدارو، زکا دا پیغمبر مصدقینو مخین پیشن گوئی ور کڑوا. نن تاسو آغا محمد عربی پر خدا نو تاسو تابدار دا حضرت موسیٰ او دا عیسیٰ نے تفسیس تا دے دو دا دیو جنہ کی. چاگئی جہاد کو دا اللہ دے دین دا پارا تاسو نن باغیان شو یو زانتا تابدار دا موسیٰ او دا عیسیٰ وائے. منہم من کلم اللہ، بازی دا دینا آغا سوک دی چه خبری کڑی وید آغا سرا اللہ تعالی کلیم اللہ چه آغا حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام او دویم ورفع بعضهم درجات او پورتکی بعضو دیلرا درجات ان کو مرتبو ڈیرو کے. اجماع دا امت سرا دین مراد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دے. وجہ دعویٰ کہ محمد عربی یوہ مبعوثو الى کافت الناس، طول خلق تا تاج دا ختم نبوت داغ پسر اے خود لے شیو ختم نبوت دا مسئلہ بکے ذکر قادیانان را پاسی دلی دی خودے مسئلہ بدا اللہ دے دین دا پارا کہ اوٹ لبے نکے جیسے دا بانا دے جوڑا کری. اللہ اللہ ورفع بعضهم درجات. دویم دا وجدا کہ محمد عربی اللہ اکبر جہادنا در طول انبیاؤنا دیر کڑو مضمون چلا گئے. نو در طول افضلو وآتینا عیسی بن مریم البینات اور کڑو منگا عیسی زوید مریم تا واضح دلائل دا توحید وَأَيَّدْنَاهُ اواغل رمم مضبوط کڑو پاغ پاک روح باندے دائیو ذات مخشوی. ابن مریم کی بیا عیسائیان امرت سوچا گئی وے ابن اللہ دے وے مڑا ابن مریم نے او پہ یہود باندے امرت سوچا گئی وے ابن الزنا دے پا غی باندے امرت سو وے ابن مریم دے دا اللہ پا قدرت پیدا دے بغیر دا پلارا. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ. امام رازی رحمہ اللہ ورفع بعضهم درجات دی باندی اجمارا نقل کردے دا پدا مقام کی چھے اجماع دا امتا پا دے خبرہ باندے چھے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دا دا تمام انبیاء افضل لے پا دی اجماع دا چھے بازی پا بازو باندے افضل دی خو محمد رسول اللہ در طولو دا افضل لے او دا غی گن وجی دی یو وجنلا بے شمار وجی دی. اللہ دے زما استا دا محمد رسول اللہ محبت نصیب گرزئی. بد قسمت دی آغا خلق چه دا یہود او دا نسوارا غلامی کے اغی چه دے نفر خدا دین دا اللہ تابداری دا محمد رسول اللہ اغی پر خدا دلتا کی دے مقام کے اشارام دیتا دا دے مقام کے اشارام دیتا دا چه محمد عربی افضل دے دا زان لیو مقام لے اغدا سے چه مخ کی ذکر دا حضرت موسیٰ کینو رستو دا عیسیٰ مینس کے محمد رسول اللہ رڑی
او داغ سرا چکلا داغ مرتبہ ذکر کئی نو آغا یون ذکر کئی ورفع بعضهم درجات در دیر درجو فضیلت اللہ اغلا روار کڑا دے او دا عیسائیت نام افضل لے او دا یہودیت نام افضل لے داغ دین اسلام دا عیسائیت او دا یہودیت نام افضل لے نو آغا زکا افضل لے چاگا ورفع بعضهم درجات درجاتو داغ درجاتو کی بلندو دیر مرتبه او دیر درجاتو اللہ اللہ شاعر دیر خویلی دی شاعر وی فاق النبیین فی خلق وفی خلق ولم يدانوه فی علم ولا کرم فاق النبیین فی خلق وفی خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم فاق النبيين پورتا دے پا تمام پیغمبرانو باندے فی خلق پخپل خائص او پیدائش کی وفی خلق او پاخلاقوں کی ولم يدانوه فی علم ولا کرم آغا انبیاء دتا پا علم کے او پا سخا کے نرا رسی حلم کے ورطان نرا رسی ولم يدانوه فی علم ولا کرم فی حلم ولا کرم بیاوی چھ علم کے حلم کے سخا کے برابر ندی اخلاق کے برابر ندی خائص کے برابر ندی نو گورے یاد ساتا زما پیغمبر دا سے دے منزہ عن شریک فی محاسنہ منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقسم آغا پخپلو اداگانو خپلو حائسونو کے بالکل پاک دے ثانی نلری داغ غنتے حسین نشتہ دے داغ غنتے جمال والا نشتہ دے و کمال والا نشتہ دے جوہر دو حسن حائس دو حسن اگر ٹول پٹولا پا محمد عربی کے راجم دی دا محمد عربی غنتے اسو کم نشتہ دے زکا خوبل شاعر کمال کڑے دے اگوی زکا خوبل شاعر کمال کڑے دے اگوی رسولوں کا سردار رب نے بنایا نہ پایا کسی نے کمال محمد جہاں میں نہ ایسا ہوا ہے نہ ہوگا نہیں ہے جہاں میں مثال محمد دا محمد عربی غنتے اسوکم نشترے نو احسان وی و احسان من کلم ترقت عین عینی مویا عین او بعض اشعارو کی دا سرازی عینی ندے عینن دے وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتُ عَيْنٌ ستان دیر حیستا یویسترگیم چرتا ندے لیدلے وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ ستان حیستا چرتا میں دو زیگاولے ندے خلقت مبرعا من کل عیبین کأنک قد خلقت کما تشاؤ تد ہر غیب ندا سے پاک پیدا کرے شوے لگا گویا پخپلا خوخ پیدا کرے شوے دا سے کمال و پاک پیدا کرے شوے نظام استامور ہوئی حضرت عائشہ اغوی کمال دا محمد رسول اللہ دادے لنا شمس وللآفاق شمس لنا شمس وللآفاق شمس وشمسی خیر من شمس السماء فشمس الناس تطلع بعد فجر وشمسی تطلع بعد العشاء لنا شمس وللآفاق شمس خلق لام یو نور دے چاگا دا تراپ دا نور دے خوزمنگ نور محمد عربی دے ہاں
زمانگا دانور محمد عربی داغ آسمان دنور نوم ورده ولی زکا آخو چکل رز راشی نو آغا راشی زما محمد عربی آخو تور تیارو کرا غلو تور تیارے رنا کری دی تور تیارے رنا کری دی وی ما تموائی چه هست یوسف خیستو بی شکا چه یوسف داغ جمال قرآن کریم تذکرہ کئی احادیث تذکرہ کئی چه یوسف خیستو لیکن زماد محمد عربی خائص دا سے دے چه لواحی زلیحا لو رأین جبینہو لواحی زلیحا لو رأین جبینہو لآثرنا بالقطع القلوب علی الیدے یوسف خو چې چا صحیح کا نو د زلیخی ملګرو خزو چې کم نه نو ګوتې کټ کړې وې زخمی کړې وې که زما محمد عربی لیدلی وې نو زړونه به کټ کړیو زړونه به کټ کړیو داغ کمال اعلی نو داغ جمال اعلی نو داغ نوال اعلی محمد عربی اغا داس دے چاغ کے اس نقص نشتہ دے نو ورفع بعضهم درجات تو کم ٹیم دی نشتہ دی وین کرتا ٹیم دے اللہ سے ٹیم بس نمگڑا کے پاتی شروع